السلام علیکم و رحمت الله و برکات. ز ملک سعد الله خان نن د شاعری ایم ایس کے چینل سا آنلاین تاسو ته چو ټپې ډالۍ کوم. وای جانان زما زدی جانان یم، جانان زما زدی جانان یم، چې په بازار می خرڅوي ور سره ځمه. اسمان تلار د خطو نسته، لیلا مجنون په عاشقی ختلی دینه. جانان می ستوری د اسمان دی، نه ور خطای سم نه می زړه صبر کوینه. جانان می ولاړو اسماني سو، اسمان چې مځکی ته راځي قیامت به وینه. د جانان تور څادر په سر کا، جانان تور څادر په سر کا، ځان مرور کا چې جرګه درولې ژمه. جانان ته خدا سي نه وي، د چا خبرې دې ضرور منلې دینه. خپل وطن تراش، پردی وطن د مړو قدر کموینه. جانان خپل وطن تراسه، غمازان ستا په جدایی اختر کوینه. جانان خپل وطن تراسه، په دلالانو کې دې لګي خړ بادونه. جانان خپل وطن تراشه، نه می څوک ستا او نه می خپل په کار وینه. جانان دومره په ما ګرانې، چې ته روانې زه دې شمیرم قدمونه. جانان دومره را سره وای، لکه برېښنا چې د باران سره وینه. ستاسو کور ودان، هیله لرو چې دا ویډیو به ستاسو خوښ سوي او زموږ چینل سره سبسکرایب کړئ، لایک یې کړئ او نور ملګرو سره شیر کړئ. ډیره مهرباني.